سلام، آداب او نیکی هیلې وایم. سلام، آداب او نیکی هیلې وایم. زما د سر د تاج غمي حال دې څرنګه دی؟ وخت په دې ښه وي دعاګو یم او هیله لرم واړه یاران په دې هم ښه وي کور به ډېر یادوي. وخت به دې ښه وي دعاګو یم او هیله لرم واړه یاران په دې هم ښه وي کور به ډېر یادوي. زمونږ حال هم تقریبا ښه دی خو بس یو ستا کمی دی چې بیخي مې خوب ته نه پرېږدي اوس. مور دې هم ښه ده او بابا دې ګزاره کړې ده. بچي دې هر وخت یادوي چې بابا کله راځي. د کور د خلقو تپوسونه هم بیخي ستړي کړم. که خفه کېږې نه یو سوال کوم جواب یې راکړه. که خفه کېږې نه یو سوال کوم جواب یې راکړه چې دې اختر کې به راځې که نه زړه په زړه هغسې پاتې شوې چې څنګه بل اختر کې نه وي. چې دې اختر کې به راځې که نه زړه په زړه هغسې پاتې شوې چې څنګه بل اختر کې نه وي. تا خو د بل اختر نه مخکې وې چې در به شم. تا خو د بل اختر نه مخکې وې چې در به شم. ما دې بچو له د راتلو تمه ورکړې وه او چې ته بیا رانغلې جواب را سره نه وبوله. چې ته بیا رانغلې جواب را سره نه وبوله. په کم اختر کې چې ته نه یې نو حجره سړی یاران دې نه راځي خپلوان دې هېڅ تپوس نه کوي. په کم اختر کې چې ته نه یې نو حجره سړی یاران دې نه راځي خپلوان دې هېڅ تپوس نه کوي. هغه ورکوټه یو بیخي ته ستا په رنګ روان دی بل شان ګیلې بل شان بانې کوي حیرانه شمه. هغه ورکوټه یو بیخي ته ستا په رنګ روان دی بل شان ګیلې بل شان بانې کوي حیرانه شمه. په تېر اختر کې ویله چې بابا مې نه وي نو مورې زه به د اختر خوشحالي څه وکړم. بل خوا وبا راغلې ټوله ورځ له یرې مړه شم چې هسې نه په تا څه چلو شي یوازې شمه. تا ته خو پته ده زما بیخي بل څوک نشته دی. که ته څه شوې زه به سرتوره شم نو څه به کوم. بل خوا وبا راغلې ټوله ورځ له یرې مړه شم چې هسې نه په تا څه چلو شي یوازې شمه. تا ته خو پته ده زما بیخي بل څوک نشته دی. که ته څه شوې زه به سرتوره شم نو څه به کوم. زما خو بله د ژوند هر حسرت لیده اوس بابا مې مړ دی. بیخي ستا لاسو ته ناسته یم ستا د بچو په سترګو ستا مخ له دنیا کې اوسم. ما ته ښه پته ده بانه به کې چې نشم درتلی. ما ته ښه پته ده بانه به کې چې نشم درتلی خو زه خپل فرض ګڼم ځکه درته سوال کوم. ما له اکثر ماسخوتني کې نری ته به راځي بیخي د خود وزم جاړم تر سهره پورې. بیخي د خود وزم جاړم تر سهره پورې. ما ستا بچو ته هر یو حق ورکړی بس خو صرف یو ستا کمی دی چې بیخي مې پسې وس نه رسي. ما ستا بچو ته هر یو حق ورکړی بس خو صرف یو ستا کمی دی چې بیخي مې پسې وس نه رسي. انپړه ښځه یم بس مونځ کوم دعا کوم. پرون ماښام خو مې یوه بله جنازه ولیده. هغه سړی وایي چې 8 ورځې تابوت کې بنو. د کلي ټول خلک خفه وو. ځواني مرګه شولو د مور او خور سترګې په نابتې څنګ ساوتې وي. د کلي خلک ټول خفه وو. ځواني مرګه شولو د مور او خور سترګې په نابتې څنګ ساوتې وي. هغه به خامخا په وخت د ځنکدن کې ګوله د خپل وطن او مور او پلار څومره ارمان کړی وي. هغه به خامخا په وخت د ځنکدن کې ګوله د خپل وطن او مور او پلار څومره ارمان کړی وي. پردی وطن خراب حالات بلا وبا راغلی. پردی وطن خراب حالات بله وبا راغلی. نو زه به څه وکړمه څرنګه خپل زړه صبر کړم. ما په دیوال کرښې راښکلي دي قسم به وکړم چې پوره 3 کاله دي شوي له وطنه ورکه. ما په دیوال کرښې راښکلي دي قسم به وکړم چې پوره 3 کاله دي شوي له وطنه ورکه. بس که راځه زړه مې نری دی هسې نه چې څه شم. بس که راځه زړه مې نری دی هسې نه چې څه شم. ما ستا د غمه څو شپې خوبونه نه دي کړي. ما ستا د غمه څو شپې خوبونه نه دي کړي. ته به ظالم نه یې منمه خو بس دومره وایم. ما ته د رزق کمی نشته خو بس ستا کمی دی. ته به ظالم نه یې منمه خو بس دومره وایم. ما ته د رزق کمی نشته خو بس ستا کمی دی. زه ښه پوهېږم چې
ته که په ځان سختې تېرې زه خو پوهېږم چې ته که په ځان سختې تېرې ما له تېرې مور له تېرې هر یو بچي دپاره ما له تېرې مور له تېرې هر یو بچي دپاره ته به مجبوره یې د وخت او د غربت د لاسه ته به مجبوره یې د وخت او د غربت د لاسه ستا به ښه زړه کېږي چې لاړلې وطن ته خو بس غربت ساز شوی دی ستا به ښه زړه کېږي چې لاړلې وطن ته خو بس غربت ساز شوی په مخونو ښه څپېړې درکوي اوس هغه نه یم چې بچو له حوصله ورکړمه زړه مې حالاتو ښه زرې زرې شیندلې ګله که په تا سخته ده په ما باندې هم کمه نه ده که په تا سخته ده په ما باندې هم کمه نه ده که ته د هجر اور کې سوځې نو زما حالت هم بیخي د 100 کاله بوډا د بیمارۍ په شان دی که ته د هجر اور کې سوځې نو زما حالت هم بیخي د 100 کاله بوډا د بیمارۍ په شان دی کمزورې زړه بدرنګه مخ او د نظر کمزوري زړه بدرنګه مخ او د نظر کمزوري زه به تر څو پورې ژوندی یم په دغې تمه په دغې تمه چې ته به راشې او حالات به سم شي زه به قسم وخورم چې خورم در سره وچه ډوډۍ ما دې خدای مړه کي که زه وغواړم ستا نه کالي په ما دې اور پورې شي زه دې بیخي تباه شم درته زولی نیسم چې راشه هسې نه چې څه شم زما نظر به ستا د کور دروازې څومره ساتي ستا د قسم وي چې په دې اختر مې ومنه ده چې کور ته راشه ستړی شوی یم که دا ځل رانلې په دې اختر نو مړه به یم په ځان مې شک دی د وجود د کمزورۍ د لاسه دغه ارمان مې اخري ارمان دی ومنئ زما د زړه دغه ارمان که دې پوره نه کړلو دا انتظار که د اختر له ورځې اخوا شولو نو زه به مړه شمه قسم دی د بېلتون د لاسه که دا ځل رانلې په دې اختر نو مړه به یم په ځان مې شک دی د وجود د کمزورۍ د لاسه دغه ارمان مې اخري ارمان دی ومنئ زما د زړه دغه ارمان که دې پوره نه کړلو دا انتظار که د اختر د ورځې اخوا شولو نو زه به مړه شمه قسم دی د بېلتون د لاسه چې د سحر نه وروسته رالې یا مازدیګر نه وروسته رالې بیخي د نور نه وروسته رالې که د اختر نه وروسته رالې زما په قبر به خازې ولاړې وینه